دارن که گپی موپی ات ساتیشان لارچا سر سیب دیلای زر آباسم خال گر آباسم رو را دا کلاسی پلا سرائی بدل تا سپرا پرتی وکی سی گر دا کلاسی پلا خار سکی پا مٹی که یو پلیت پا وسو سرائی تلالی پا کلی که آگه یا خی بلواری آگه نکل گی مزک دیو شارزانو ایش درس پوتا مواز آگه در زنگ پا دونیم ساو دی دا مزکی پوت پوش پوش بستر پوی مفتا دا څوک یې نه کوي هغه هغه مین پراپرټي هغه د کلاس پلا د چوک هغه مرغسې پر ولاړ بس دا دا جکسن په 2 سلوش پیدا راخستای سه یا به خوشحاله دوی اچال ما په شورم کې موټر واخستې بس په سپیډ ما کور ته بوتی سي وروره سړی را پښیمانه نه سي بس کورته هم شو په سپیډ ورغلم بریکان مې ونیول ځوان سې راووت ول بابا تیز مه راځه اوس یې هم ته خطا کړ کنه ژوب ښه دی پراپرټي یې ګرانه ده په 20,000 هم پوټ شته په بوري کې له سپین ماجد سره په 10,000 په 12,000 پوټ شته کلاسی پلا بیخي مفته ښار خو هلته ښار سي سي سیکه هم پکښې هندوه هم پکښې وروره هر ذات هر شی پکښې کلاس پلا کې سیکان مه وایه نصران لري نس کنه نصران خو هم خپلې ګولې مړې به راړي کاروبارونه به وکړي کاروباري خلک خو دي ډېر دي بوري کې هر شی شته هزارګان هم شته عیسایان هر ذات کې شته ونه دغه خلک چې دوستیان ډېره معنا لري چې له کیسن کیسن دغه سره وسي خلکو سره موږ خو خامخا په خپلو کې سره ورکوو بیا کوچنیان څوک پریان چاکې څوک ورور څوک هغه دغه مرض لري هغه مانه هغه پر ورسي ورغورځي ساته سې لوږي هغه مرګی نیم کام خو مرګی اوس ته یونیورسټۍ جوړوه یا یو شش ایسته پالو سیر آلا های کلنگ بازار پای میرگیانو سموا یا ای دو پرتوک بازار پای پرینچوک پای پرینچکیانو سموا یا را اسلام آباد خوشوی مطلب خلق ریلیکس دی زا آل تا پردارنگا پروگرامو برابر یدم دا یو کور کاروار سا آغا خوشک تی یا بل پریانیس یا بل بیا غالکا نیس یا آغا مند اغه زیاته کښنیان په غکی غورځي ک دونګي وې په غکی ور غور وس کې اسلام آباد برته موږ نه کوي ور سرایي ای ور اغونو ونه پریان چې کوو به برته ور موږ یو په ای الیوان کې پریان نه ولای دی بل په دې پینس کې نه ولای دی بل په جنان دلته کوم وینې سم په قران کوم څوک ځ خلاص کی کمل روډ وای کمل پټ پات وای کمل هر شی وای بس نګیا وس په لغور سي اچھا ونی سړی ماجت لرالی په ماجت کې سپینجر سړی ناستوي کپیدای وینه کپیدای اچر سی ویلی ول دغه مسلمان کم منا ترسانو ایستاټ لکړی ول دغه کم منا ترسانو ایستاټ لکړی اتر چرسیان کی سره یاده سو نور چرسیان په کین کی ناس تو ټکا مو سو کنیان لا تاسو د مولي صاحب زوی پیتاس ایو خپل تر شه مولي صاحب هم دا دندې کوي څلیا نه کوي دا خو کورنۍ ځوان دی بیا ودونه پر موږ سنت دي څلور څلور کوه پی ګرانو وړو کې ستا زوی پیدا شي پی ګرانو وړو پرای ځوان دوی د نیت بات موږ خو بچانم ډیر زیږ
اچھا لی چا شزا دای لا وڑی بس بیا نو آل ورال المبارک ته زوی د پیدا بس خوشاله سو بل واری بیا ورا جخ کی ول زوی د پیدا سو د ور مبارک بیا ورا جخ هغه وخت خو نو مطلب ډیر درونی او وخت نه وی دا ممبتی یا یو سراغ واغ علاج کې دلو ته بل نو درېم وار بیا جخ پر وس ول زوی د پیدا سو تی ویل ول تی د ول ل د خزې ز د رونیا را دی کی ول دغه زوی مړ پر د رونیا را روان دی اچھا ویل ول خلق لګیا دی ورور غوا چت لخیزي نور خلق پر ور ال ول څه پکوي ولا لا لا وې نور چت لسل نه خیزي ول چت لسل خیزي ول چاړه پر چت چالو مسخیل تمبه ته خطلې وې بل پر ځخ کول بجلی د نس دول ز پلت کلم نه ویني ول ز پلت کلم نه ویني هم بجلی بیا چی ګران کتون خوشاله اوسې خدای دې وکړي ستې تر تازه سي زمې دې ډېر به ډېر څه وي یاست بیا خو هلته ګیس وغیره هم نست نه سټوپ هاي رنګه ځانو نه ته ودو بیا بیرته سټوپ نه یو ګیس نست دا رنګه ورته ویني یا هلکه ګیس هم لا غزه راځي دلته څنګه پشکای کاته کې نسته دلته ستا لا غزه ګیس موږ هاي رنګه پر لپرت کراله موږ به برسار سرویان په کې کړي پر اوډو برته ناش دا له ته به نیولې یو درې نیم زره خو ګیس وزن یو دوه لکه خو بجلی رامړه کو لکه به روډو هم رامړه کړي یاره نو خو دې هم لکه هاي دا روډو د زی غمیان موږ ورو کورې په ټان پیس لګ اڅه دې تل دې دې یاره سره یې کړم موږ واره مت وسه تصویرانه لګولې ما لای به ټک ټک کده سکرین دکان اڅه پالتو تصویرانه دوا ساوه به ټک سره یې شایسته ورنګ بیا د تصویران څه کار بیا ول وار اخبارونه کې ټاکو رنگ ما ورکو زال کې ملې خو خلې تور کړي اصلې سستن کې درې په غزا کې دا نو له د خپل نوم دی نه خېزه دا نو دوی لنګۍ په لکه باندې بیا بیا له لنګۍ سره په سرو اوبو کې شوې پر سر یې خلق ویني پر لنګۍ پر سر یې خلق ویني ځکه دوی لای خو اوار بیا نو خوله یو سر په لکه باندې دا زما د وطن آل ډاکټران سرنګا ډاکټران دي موږ پخوا یو لیونی ډاکټر و بې وښه مریض ته ډریپ ورلګول ټیک دی ای لیونی دی هغه بې وښه ډریپ ورلګولی دی زی تللی دوې ګنټې بعد ورغلی دی بستره ډېره لنده ده ډاکټر ورته وویل چې بې غیرت ته لوی سړی متیاژه د کلي دا ویل امتیاج یې منه دي کړي ډریپ ته لاوله سره وایي بستره ته لګول لاوه څه سو هغه ستې سړی ورته وایه چای مای دراړې دغې دنه راځي یو شای دراړې په تس لاس دنه راځي یو شای دراړې
او پر یو شی د کوټې لره انټرس او خالی یا دونی معنا نه لري سپت لاس رانه یو شی بور سرای په یو شی له سرای دلته سی پارک له سرای په پیملی ورنه نه وای دای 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 په مالټو پر رانه نه کنه د غی له سړی ولکش پیرش لومبای شلومبای کش تیز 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 تر مړی له مخه تیر څو منټه برته ژغې دل ګران کتون کو نن بخان دی خان په یو چا مم کار نه دی لرل هسته له بانو ځان کیسه وتل کی ته به بیا استې سی په پلان نشه د په یو شیم کار نه دی لرل دا وارل ګر دی ګپیت خان دی د شکنزا او زای مونه دی کې درې لکه په کرانشه رپ کې کیسه کې کوله غسلای مو د اده